څنګه چې مومند بابا جی صاحب ناغینه تپوسو شو چې دا وړاندې ذکر فکر کو هغه لار دې پرې خو دا خو کې خدای چې دی جهاد او دا دیوبن علما سره رابطې دي دا خو تا ډېر لوی هغه ته وی د جنت لنډ لار مې اختیار کړه هغه اوږده وه او په دې لنډه باندې ځم دا افغاني صاحب دا خبره نقل کړې ده بهر حال زمونږ استاسو د پاره دا ډېر لوی مشعل راه دی او ښکلې علما تیاریږي عالم چې دی دا ډېر اوچت مقام دی کوم خلک یې چې نه مني دا قم اقلي بعقل دي الله رب العالمین فرمایي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے محبوب تورتو ویا اعلان ورتو کا آیا برابر دی ها کسان چې کم کسان پویږي آ کسان چې کم نه پویږي د دین په باب کې کم خلق نه پویږي ناغا ډیر برباد دی منځه صحیح نی پروژه صحیح نی ورنا ور شو ګورا مونږ تکالیف دی چا چې یو روجه یو ډاکټر وای چې د ما خېټه کې پړسوبو کافرو هغه وای چې دا روجه مې د مسلمانانو ولیدلې نو ما بس اسلام قبول کو الحمدلله دا چې اسلام دی او دې طریقې دي چا د اسلام یو مستحب عمل لیدلی دی یو ډاکټر مسلمانو کته چې اسټ دا مسې کولا هغه فورن کلمه وی دا ولې کوي وی دا مونږ ته اسلام حکم دی ښا دا خو ډېر ښکلی دین دی دا خو به زه م اختیاروم ډېر خلک په مسواک مسلمانان شوي دي او د علم په برکت سره خو دنیا یو ځای کې د عالم بیان اورېدلي ذهن یې بالکل بدل شوي یک زمانہ صحبت با اولیاء بهتر از ساد طاعت بیریا لږ چند ساد د عالم په مجلس کې ناستا دا د سلو کالو د عبادت نه بهتر ده دی وجنا تاسو موږ له پکار دی چې دی علماء سره محبت پیدا کو او دی سره چې کم دی زیاد امام سے رحمت اللہ علیہ فرمائی کم عالم با عملا کدا د خدای ولی نشین په مخ د زمکه له خدای ولی نشتا حقیقت دا دی چې په هر دور کې علماء خدمت کړی دی لکه فل حال زمون په دې دور کې چې علماء کم کارونه کوي کا په هر میدان کې او ډېر لوی شجاعت او بہادر سره کوي او دا کده طلباء خدمتي هم ډېر اعلی دي او کور پسې دا قوم خدمتي حقیقت دا دي چې مولانا صاحب په ټول میدان کې تاسو وګوره د هر باطل سره مقابله دا د داسې ښکل علما او بیا خصوصا د دیوبند علما دا لار اختیارولی علم دا او شیری چډیر بی دینو منل دی شیخ عبد القدوس دا یو بزرگ انسان دی په منبر ناست دی افغانی صاحب لیکلی مفتی فرید صاحب لیکلی په منبر ناست دی او سړی راغی مولانا صاحب یو تپوس درنه کوم یو کا وېدا پدې مسله نه پوېګم چې شیطان الله د اوره پیدا کړی چې په اور کې څنګه سوځي پدې نه پوېګم دویم دای چې تاسو الله شته د الله د وجود دلیل سړي دریم دای چې تاسو تقدیر کې ار صلی الله علیه کړی دی داخل عذابې ولې بس هغه د منبر نه را کوشو یو چم پروتو په غیبانی په تندی باندې وښته بس سړی لاړ په منډه تانه ته لاړ ولې لکا بس دا مولانا صاحب وښته مدا رپورٹ په کوم رپورٹ په وکړو فوراً ورنټی گرفتاری راغې چې مولانا صاحب گرفتار کې دی ورغې په دې څه چل شوی دی وي تا سړیشتې دی وي دې خود له خو ما د دریو مسلو جواب ورکړی دی ګوره په خولې یو جواب نه دی ویلې درې مسلې هغه ته پوسو کړی او سخت مسلې هم په دې چم کې ورته حل کړی دی نمبر 1 ته چې د خدای د وجود دلیل سړي
نو حقیقت دا دی چې تا سره زما د اشتو څه دلیل دی چې ته میشتې وي دا تندې مې زخمي دي وینه رانوتې ده و ته د یو زخم نه د یو انسان وجود دی او چم گزار ثابت دی و ظالمه دومره لوند دی چې نه اسمان یې نه نور یې نه سپوږمۍ یې دومره لوی نور دی چې دیارلس لاکه ځمکه په دې کې راځي او دا څومره 4480 من بجلی دا تا ته رڼا درکوي دا دومره عظیمه د کل دنیا بجلی چې ټاکې ده د دې نه ته د خدای وجود نه شي ثابتولی وفي كل شيء له آية وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد كم شتى جوري دا الله دا وجود دليل برگ درختان سبز در نظر هو شعار هر ورقی دفتر صد معرفتی کردگار هر پان تو گورا تا تا بدا خدای وجود بالکل خکارشی نو دا خدای پا ذات کی فکر مکو دا خدای دا کائنات تا اگورا تا تا و عقل امراشی دا خدای دا وجود ثبوت بدر تراشی دا دوم را لوی انسانان دا هر یو شکل بدل دا هر یو خبر بدل دار یو اخلاق بدل او دا عجیبا دا سیخ کلی کلی عرص پریک دا کل مخلوق دا گوتی یو بل سر برابر ندی تا گوتا لگو و زگوتا لگو هم دوانو که بد از مکه و دا اسمان فرقی دا دوم رلوی فرقونا دا سکر اولی دا خالق کائنات تدل علی انه واحدون دا دلیلی چه اللہ واحد لا شریک تی او پا دی عقیده دی خدای مونگ دا جهان نبودی دا علماء در تا دا عقیده خی دویم نمبر توی چه شیطان دا او را پیدا دی پور که سنگه سودی نو زم در تا داوی ما چه شیطان ذکر سجده و نکرا اللہ سوی خلقتنی من نار و خلقته من تین یا اللہ زید او را پیدا کری ما او دیدی دا خشن پیدا کری دی دی وجه نه سجده و نکلا تکبر و کو انا خیر من ہو لوی چه دا گور اچھا سر خون نکی او بیا مون خو دیر زیاد عاجزانیو سومر چه دی عاجزی پیدا کرا انشاءاللہ دا اللہ حکم تا تابدار صحیح مسلمان بجوڑ شے ذکر مسلمان صفت تا نبی بابا دالی کی چه دا سی بئی کلمہ ید پی ید الغاسل لکا مڑ پلا لاس د غاسل کې چې څنګه یې دا وته نه وي چې په دې طرف مې واړو یا په دې طرف غږ نه کوي چې څنګه کوي دقه سې دې به د الله حکم تا په خدای وایي مونځ وکړه مونځ به کوي که روژه ونیسا روژه ونیسا که د علمو سره تعلق ثابت کا دا ټول څیزونه دې کې پیدم ستا ده د خدای پکې فایده نشته ټول زمونږ دپاره نیکې کومه نیکي چې دې وکړه ځان لیکې ور یاد درا وته ویدو د دنه بهتر ما انوی انا بزان تنو بین شیطان نه چاته پوزکو چیرې ما ته لګ نصیحت وکا وته وی دا نصیحت کوم دا سمو وای چې زو کدی ویل چې زو دا څه بشم لکه چې زو ما ته ګورا ولا ک کال عبادت مولا عبد الحق صاحب لیکلی دي بعد خلق او یاد در حضرات لیکي بہرحال دو نه عبادت کړه دي انوی زان ته یوکړه تکبر وکړه د خدای حکم یې منه منه الله رب العالمین د خپل دربار نه رکو د فرشتو له ډلې نه وته دونه مطلب دا دی چې عبادت یې په کار نه شو دا لویي چې کوم دا اچا سر نه خایي چا چې ویلي دي زموږ مشرانو کې چې زه بس داسې یم دا کرسۍ مضبوطه ده خدای ختم کړی دی اوس هم داسې پلیتان په دې وخت کې ډېر زیات داسې دي چې د اسلام دشمنان دي الله رب العالمین دی وته شکست فاش ورکی دعا بم کې همت پم کې د خبر امرونو دا کولا چې الله رب العالمین شیطان چې کوم دا اخیری چې کوم دا خبر کوم چې الله رب العالمین دی دی مدرسې ته ډیر لوی ترقی ورکی الله رب العالمین دی پھر سے په زندګۍ کې برکات واچي سن علماء مشران راغلی دي او ما تخکاری نه خو بهر حال الله دې ټول مؤمنونو کې برکات واچي.